باب سنن الوضوء باب دے پا بیان دا سنتو دا اودس کی مصنف رحمت اللہ علیہ چکل فرائض بیان کل جی پا اودس کی سلور فرض دی نوز در تا سنت بیان ای باب سنن الوضوء باب دے پا بیان دا سنتو دا اودس کی وہی عشرن او دا لستی الاول اول چکل اودس سڑے شروع کئی نو سنت داری تسمیت اللہ تعالی بسم اللہ ویلی فی ابتداء الوضوء پاول او ابتداء دا اودس کے کل سڑے اودس کئی نو بسم اللہ الرحمن الرحیم دارنگی بسم اللہ والحمدللہ وی نو دا سنت طریقہ دا او حدیث پاک کی راغلی دا آغا چا کامل او دس نکی چرے پسر کی بسم اللہ و نوی ادی وجن علماء علی کلی یو سڑے کا تسمیت ایرشی او دسو کی نو اندامون صفاش و القو دس کی کمال رانوی دا آغی اثر پا مز برزی نو کناری ندا او کزنان ندا او دس سڑے کئی مخ پا قبل بانی کینی مخ پا قبل بانی کینی او بسم اللہ الرحمن الرحیم وی دا سنت تی نو الاول اول تسمیت اللہ تعالی بسم اللہ ویلی فی ابتداء الوضوء پا ابتداء دا اودس کے وثانی او دویم سنت غسل الیدین وینزل دا لاسونو دی تردی مڑوندونو پورے ثلاثن دری پیرے قبل ادخالهما مخ کی دوردن نکولو د دې دواړو لاسونو نه الاناء لوخی تا لوخی للاس وردن نکې نو مخ کی بدری پیری وږي نو دا اودس په ابتدا کې سړې سنت طریقه دا مړوندونو پوری لاسونو دری پیری وږي بیا ګورې ورته او د اعلان دی پښتو ترجمه ته ترغی ګورې مج بیا به اسلام مونی که دغه لګورې نو بیا به درته عربي نزده کې باب سنن الوضوء باب دے پا بیان دا سنتو دا اودس کے وہی عشرن او دا لستی الاول اول تسمیت اللہ تعالی بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلی فی ابتداء الوضوء پا ابتداء دا اودس کے وثانی او دویم غسل الیدین وینزل دلا سنو دی تر دی مڑوندنو ثلاثن دری پیری قبل ادخالهما مخ کی دوردن نقولو دی دوارو لا سننا علی او دس دو سنت و بیان شورو دو شلم صفحینا پاغی کی دو سیزون ویلی شیو چی یو سنت دادی چی او دس شورو کے نو بسم اللہ الرحمن الرحیم بوئے او دویم سنت سو دا لا سنن تر مروندنو پوری دری پیری با اوینزے و ثالث و دریم سنت السواک و مسواک والی دا سنت تیو سنت موقت دے او دا دا زنانو نارینو ٹھولو دا پار رے لکسرنگی مسواک دا نارینو دا پار سنت تے ندارنگی زنانو دا پارم سنت تے او دا دا اللہ دا حبیب مبارک سنت تی اکثر نارینو خوی کئی زنانو وی نکنی جدامون دا پار سنت تی عالم کی گورا یو مسواک یو خستا خلم صفاش خلی نبوی نزی او یو مسواک چکم موز کی اداشی نو دغا موز او یا درجی اوچت شی دغا موز نچگی کی مسواک نی یعنی یو زنانا و نارینا موزو کو خو مسواک نده استعمال کرے نو او یا درجی ثواب کی کمیرا ہے او دیو مسواک والو دو وجنا او یا درجی دا پا ثواب کیو چتوال رازی او دا نبی علیہ السلام تڑیر محبوب سنت کور تجب دن نکی دو مسواک بیوالو دارنگی دا خوب نہ چرا پاسی سڑے اولای ادس نی کڑے ام پا کٹ بسترہ کی مسواک وال سنت تھی تو عام سڑے اخری اور پسی مسواک دبائے صحابو نمنکول لی چی دا آغی مسواک بدی دے پرو تو لگبائے سڑی قلم دے غگ و ٹوپے و دا پٹکی پا منز کی خیر دا نبی علیہ السلام تا دیر خوک سنت تھی اور نبی علیہ السلام تا دیر دیر حکم و عمر کرے نو مسواک استعمالول پکار دی اور دی فائدو کی علماء دام لکلی
چې وای کوم سړی باقاعده ګرۍ سره مسواک استعمالوي نو الله آخر کې د شهادت کلمه بدل را یادوي او د خولې نه بدبوی لري کی نو مسواک استعمالوي او دا برش مرش د دې قائم مقام نه ګرځي بلکې ساده طریقې سره کوم مسواک بوټی دی هغې نه او بهتره داره چې داسې مسواک وي چې هغې کې لږ تریخوالی وي لکه نبی علیہ السلام شجرۃ الزیتون د خونو نه چې ورته وي د هغې مسواک استعمال کړی دارنګې شجرۃ العراق ورته وایي چې زموږ د علاقو کې نشته پنجاب پلوي هغې ته وایي پیلو د هغې مسواک استعمال کړی نو د داسې تریخ بوټی مسواک استعمال وړ او دا آغی طریقم دا نیغ نیغ مسواک منوی دی سر ورو لنقصان رسی بلکی دا سی مسواک وی خی طرف تلو می بیاگستا دارنگی سڑے کل راپاسی او میده خالی وی نو پا جبا او حلق پوری مسواک رسول سنت تھی ڈاکی میدی بانے که سڑے حلق تا مسواک رسی نو بیا الٹی ورزی و ثالث و ادرم سنت سواکو مسواک دے او دا مگر فکہاو لکلی و یو لیشتی وی او چکل دی اندازی لورسی جی بے پکوتو کی نشی نیوے زکر میں سواک نیو سنت طریقہ سدا چی دا سی طریقہ بھئی میں سواک دا غٹا گوتا او نرائی گوتا بے لان دی دا دری دی پیدا پاس رہی زنی وقت چی وڑو کشی نیو بے دا سی نشی نیوے نو چکل دا سی اندازی لورسی دو جی بے پلاسو کی نشی نیوے نو بے آغا لرکا او بل میں سواک جوڑ کا وسالس و درہم سنت سواکو میں سواک والی والرابع او سلورم سنت المزمزتو خلق انگالو لی خلق اوباچول والخامس و پینزم سنت الاستنشاکو یعنی پوز کی اوباچول لی او پوز صفا کول لی والسادس و شپگم سنت مسح الازنین مسح دغگنو دا بما الراس پوبود سرسرا لاسونه بلواند کی چې په سر مسح کې نګورا سر باندې مسح دې تندینه بشورو کی داسې قفا ولروي د سر د اډو کې دې پوری چور سي نو لاسونه پورته کې نه بیا به واپس راول داسې بزنانم کې نارینه بم کې باندې نارینه او سنت طریقې مطابق سر پریخې کروان شي بیا دې په لاس راکا کی خو بهتره طریقه د مسح د سر سره دی دینا دی شورو کا نبود لاسو نبو چتے نا بیا بیرا ہونے دا غکم لنوالے چی پا گتو کی پاتے دے لنوالے بنور نر آخلے بس دا کافی دے پا دی با دا غگونو مسا ہوکی و دا غگونو مسا اکثر منگا غلط کرو آسے گتو پیو او بار او ظاہر پاتے شی نگور دا ازدہ کئی کورنو کی زنانو تم طریقہ ہو خے گور دا مسواک اگو تا چکل دا مسواک پزے سڑے خلق کی ہوئی پا دی بانے با دا غوک دا دن نئی سم سکے مالا گو رہی کنا دا سی دی دینا مشورو کا دا سی برازی رازی رازی نو گو رہ دن نیسا کی چا تزے پاتے نشو دا غٹا گوتا پا دی با ظاہر دا غگ مسکی دی دینا مشورو کی دا سی بیرا والی نو دا سنت طریقی سر مسکی کی دا غگ دن ناو باری ساڑو پاتے نشو بازی مگا سی دا سی کو غگ دا غانشی نو دا طریقہ زدکے وسادس و اشپگم مسح الازنینی مسح غگنو دا بما الراس پوبو دا سر دس دا سننو بیانو مصنف رحمت اللہ علیہ ویلیو پا اودس کے لس سنت تی اول پاغی کی دا اودس پہ ابتدا کی بسم اللہ دل ذکر کا بسم اللہ الرحمن الرحیم دویم دا لا سنت دی مڑوندنو وینزل درے پیرے درہم مسواک او پرون تیرشو جگور زنانو نارینو دوارو دا پارا مسواک سنت تے دا دے احتمام پکار دے مسلمان تا دا مسواک دیر احتمام پکار دے دا دا اللہ حبیب تا دیر محبوب سنت سلورم سنت تے خلق انگالون پاو دس کے پینزم پوز صفا کون شپگم دا غگونو مسحا خوپا اغلون والی دا لاسو چی سر دا مسے نپاتیش او دا غگونو دا مسی طریقہ میں در لو خیلا چی پدی مسواک اگو تبانے دن نیسا او پدی غٹ بانے بار چی بار او دن نا دا غگ سی سپاتی نش والسابع اوم سنت تخلیل اللحیتی خلال دا گیری دے بالاسوابعی پا
پگوتو سرا ان کانت کثیفتن کداگیر گنوی و اما ان کانت خفیفتن او کچریوی داگیر سپکا لکڑیر زیاد ویختی ندی رنگی گنتی دا نفای فردو بیاخو فرز دی ایسال الماء رسول دو بو الى ما تحتها لان دی دو ویختو تا یعنی دا سنت طریقه دا گیر خلال کلا سڑے او دسو کی درے لپی پا مخوا چھے نو بیا پا دی خلاص کی او چونگو براوالی او دا زن دا لان دی پا گیر کیوا چھے بیا گوتے گو رداسی کی چھ دا شاہ طرف مخل راشی او تلے لان دی راشی نو دا سی طریقی سر خلالو کی کتابونو دا غشان خلال زیلے کا بازی مونگ دا سی کو وہ کتابونو دا سی ذکر کرے کہ دا سی چاہو کنم خلالو شو وہ طریقہ دا سی دا سی طریقی خلالو کی دا گنی گیری دا پارا سنت تے نگورا گنی گیری دا درے لپی دے پا مخواش ہو لے او خلال دے او کچنگو بدے پا خلاص کے راواغش تے زن دے لان دے پا گیری کلی وروش تے او بیا دے دا گوتے دا سی اڑاولے کی وردن نہ دیکھے دے نا پسم کد گیری دا لان دی سیتا او بندی رسی دلی او دا مخی سوچا پاتے دا نو پا غی اس پروانشتا پجے پا پروانشتا او دا خلالم سنت تے دا غدری اللہ پسر بس فرضیت دا شو گنی گیری والا بازی گینا دا سیوی چی اغا رنگی دا او دا سی دیر وی اختیر ندی نو دا غی دا لان دی سیتا او بو رسول تکلیف نی اول خوا غدری اللہ پسر او رسی او بیا د لپن علاوه سړی مخموږي نو لندواله ولا ورسي نو دا سنت طریقه ده ځکه در لوی وسابع وم سنت تخلیل اللحیته خلال د گیره ده بل اسوابع پګوتو سر ان کانت کچری وی دا گیرا کثیفتن غنا در الله د حبیب بارک راغلی چې دا غي غنا گیرا وا درنہ گیرو دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا سنت موقعہ دے سنت موقعہ دے بلکہ بعض وجوب لرسول او دا شعائر الاسلام نلے دیو جن علماء لکلی دا گناہ زیت قتل وی گناہ دا نوی دا گیر خیلی دی مخت قتلم گناہ دا لکہ دا مسئلہ دا چی دا نیک عمل سڑی دی مخت قتل سی نمو شیخ نور اللہ مرقدہ ہو ناغوی او دل چاہتا پوسو کہ ما علی دی گیر خیر دی مخلق تلم گناہ دا زکر دا گناہ زیر ہے او دا سی گناہ دا چو دین ام در سر دا چھ گرز ام در سر دا بعضی گناہوں نے سڑے او خو کی بس بیا چاہ پلشی گناہ نی دا کو دی ایک ناس تے ایک پاس تے دا سر گرز دا شعائر الاسلام نا دا او دا جہری گناہ دا چھ نبی علیہ السلام فرمائے لیو زما ټول امت با جنت تزی مگر دا پا جہر چھ گناہ کئی کنا دا با نزی یو نو علماء لکلی ہے کہ گیرم دا زکر نس شرم محسوسی گیا اور وقت دا گناہ دا ان کانت کثیفتا کچریوی دا گنا او دا دا سنے کمل لکنا یوی گیر سرد دیرو آمال توفیق اللہ ملا ممکلی کیا اوکا سنمو علوی گیر پر دیوی گیر پر دیوی ناغ بیا خپل وی یو گیر کسو را وی ما با ٹیوی کتو نماوی دی گیر لدیو گورا دی ٹیوی لگر وی سمر گناہو نو چی دی گیر دو جنما پر دیوی بازی گوری دور مبارک سنت وی کنا چی اغای یو عمل دا زان سر سور آمال راولی بیا گیری والا وی یاد دیده که ولاد دا خلق بوی جو گورا سنت مبارک مطابق دی گیره دا او پدا سی غلط زی که ولاد نو دا یو سنت پورا زندگی کی انقلاب راولی واما انکانت خفیفتا نو که دادا سی سپکر انگی گونتی دا نو فی افردو ایسال الماء بیا خو فرض دی رسول دو گو الى ما تحتها لاند دیتا وګوره دا حکم د غنې او د رنګۍ پاو دس کې دی غسل کې کګیره غړه دا او کرنګۍ دا بیا وو وګور ترسه وکذام دارنګي یا سنو سنت طریقه دا تخلیل اسوابع الرجلین خلال د ګوتو د خپو وګوره د لاسونو د ګوتو خلال هم سنت ته کله چې او دس کوي ک ناری نه ک زنانه چې ابتدا کې کی نه نو دا ګوته داسې چې یو ځل الله سبحانه د کوي دا ګوته په دې ګوتو کې ورکړي دیتا خلال ہوئی دارنگ دیل ہوئی براجب دا بندو نہ نہیں دیتا ہوئی دیکی خیر ام جمع کی او دا کزن مخلاص تی امو انزل او دا دے گتا پینی والی نوش پاتی کی حدیث پاک کی غسل البراجم مستقل را گئی نگو را پا دی بندو نو دو گتا لاسو گتا وحی دی نکنو بانا گتا وحی کل نکلا ابو نرسی
او ګره کله پکم اور شتاسو براجی مبانه ګوتی و هي دا بندونو باندې نکونو باندې اگر از ګورې مسکی به موجوده سوی خوندې کچره ټول سنت طریقې پاودس کې موجود شي اغه لذت او خن به په مسکی مخصوصه نو د ګوتو خلال په دې طریقې د ادلا سنو او دارنګ دلته وای مسنون د خلال د ګوتو د خپو د ګوتو د خپو خلال داسې طریقه ده چې د ګس لاس دا وړه ګوتا چې کچا ګوتا ورته وای دا براوالي او د خیخ پی د دې ګچې ګوتې نه به شروع کې خو تش منس کې نه دا ګوتا به داسې نه منس کې غیر چاپیره د ګوتې نه راته وای داسې برادی راځي دی غټې ګوتې پورې ورورسي بیا د دې ګس خپې د غټې نه به شروع کې او په دې وړې ګوتې باندې به ودرې دي ته خلال وای دا سنت طریقه ده او دام طریقه تاسو کوی یې وګورئ ما موزه رفتا جراپا دنو او دی پلگو رئی بایدا مرگری خلال چی چاکتلے نی اکثر طالبانیم غلط کجا او رئی تش پا منز کی گوتا نا گیر چاپی رم گرزول دی پلگو رئی کم مرگرو نی لی دلی نراش دا بیا کورونو کی زنانو تم خیئے دا کٹو تا او رئی گوتی لگو رئی چی گوتی نا گیر چاپی را راتاو شو دارنگی د خپو په نکونو باندې مګو توال پکار کوشش پکار دے سړی خپې می اوموږي بیا سر نه ګوري والسابع وم سنت تخلیل اللحیه خلال د ګیرې دے بالاسوابع په ګوتو سره ان کانت کثیفتن کدا ګیره غنوي وا ام ان کانت خفیفتن او ک ګیره رنگي او سپکوا نو فیفرز بیا خو فرض دی ایسال الماء رسول دوبو الى ما تحتها لان دی غمخت دی گیری نا وکدا دارنگی سنو سنت طریقہ دا تخلیل و اسوابع الرجلین خلال دو گتو دخپو داو دست سنت و بیان شورو ترزدی دے پوری خبر را رسیدلی و یو اشتما صفحہ کے وکدا یسنو او دارنگی مسنون دی تخلیل و اسوابع الرجلین خلال د ګوتو د خپو او دا غي ترتیب تاسو پرونز د کوچ ګوتو کې د ګوتو په دې خپو کې د خپو په ګوتو کې وسنګ خلال کوي خدا خلال سنت الذ لم تکن مزمومتن ک ګوتی جوختی نوي و اما ان کانت او ک چریوی دا ګوتی مزمومتن جوختی د بازي سړي د خپو ګوتی ډيري جوختی وي نفیفرض بیا خو فرض دی ایسال الماء رسول دوبو الى ما بینها غمند دی کتو تا دا خلال سنت آغا وقت دی چی گوتی ارتی دی او تا خلال نی کردی نوم توی چی رو ببو رسیدی لی خدا خلال دخپو دا گوتو زکا کوم چی شک خبر ختمش او چی کل گوتی جوختی دی نالت خدا یقین دی چی تا خپیو انزلی نومو بندی رسیدی لی نو بیا فرض دی وسامنو اوتم سنت تکرار الغسل مکررول د وینزلو دی ثلاث اندر پیری هر اندام بدری دری پیری وینزی مخ لاس پی هر یو اندام دری دری پیری وینزل صرف مسح دری پیری نه مسح یو زل ذکر دری پیری که مسح شینو غ مسنی بلکی بیات غسل جوړی یو شی چې درې پیری په لول لاس مسح کې نغه وینځل جوړ شي نو بیا مسح مسح پاتې نه شو نو زمونږ مذهب حنفی دا دی چې مسح درې پیری نه ده یو ځل مسح ده په سر ځکه درې پیری که سو مسح شي نو هغه مسح نه بلکې وینځل تی جوړي وسامن اتم سنت تکرار الغسل مکررول د وینځلو دی ثلاث درې پیری بیا گوری سرنا چھے دا عربی در لزدکی لگ لگ زکوائیو وکداوم دارنگی سن سنت دے تخلیل و اسوابع الرجلین خلال دا گتو دا خپو اللم تکن مزمومتن کچری دا جختی نی واما انکانت مزمومتن او کچری دا گتی جختی نفیفرد بیا خو فرض دی ایسال الماء رسول دو بو الى ما بینها اغمند دی گتو تا والثامن واتم سنت تکرار الغسل
مقررول دی وینزلو دی سلاس اندرے پیرے او دس دی سنت و بیان مصنف رحمت اللہ علیہ شروع کرے ہو نو دے وی و تاسعو نہم سنت الاستنجا و استنجا دا بالحجر پکانو سرا او بالمدر یا پلوٹو سرا او بما یا پاغشی مانی یقوم مقامہما چی اغا قائمی گی پزے دے دوارو قائم مقام دے دواری لکلا کم کاغذون دا او دس ماتی دا پارا دی کورا پا آمو کاغذونو او دس اچول گنا دا دے کاغذ دے احترام دا وجنا زکر دا کاغذ اغا کاغذ دے چی پدی کتاب اللہ او سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکلے کی بعض خلق دا لا رو کسو کی کم کاغذون چی پکی دا اللہ نمونمی غرزی بعض خلق اخبار راوالی وی غرزی دا سخت گنا دا کل پاگی که دو قرآن یا تونی دا اللہ نمونی پنالی که پراتی دا سخت جرم دے کاغذون ماغذون چی پاگی سلیکل شیوی نغرزو لینی دی پکار دا عام کاغذ احترام پکار دے پا عام و کاغذون بان استنجا او دسماتی گناہ دا کم چی دید پار دے نوغا بہتر دے نگٹی یا لوٹو بان استنجا کول دا سنت تی او اگی بارکم کوشش دا پکار دے چی دری ریوی دری لوٹی دیوی وی کی اوسری صفائی پا دو لوٹو شو ندرے مدیم استعمال کی دا سنت تا پارا او دا بوی چی لوٹا با سڑے پا گسلاس استعمال ای خی لاس بانی او دا سوچول زان صفا کول گناہ دا زان صفا کول گناہ دا دی دا پارا گسلاس دے و تاسع انہم سنت الاستنجا و استنجا دا بالحجر پکانی او بالمدر یا پا لوٹا او بما یقوم مقامہما یا آغا شے چی ادری گی پزید دی دوار والعاشر او لسم الاستنجاو بالماء استنجا دا پاوبو عند وجود الماء چی کل اوبو موجودی وی حکور بازی اوقاتو کے بیت الخلا کی دی عوام متدا شک رازی بیت الخلا کی کسڑے پا کاغذ زانوچ کی او بیا پاوبو دس کئی ندا بہتر خبر رازی حکور پا خالص اوبو سڑے کئی نپدیم پاکوال رازی باز عوام ته ذہن کې دای هغه چې لوټه موټه او کاغذ نه استعمال کړي پته شو بو دی وی کنه مال پلیتی حاصل شو الان کې الله حبیب یو کار کړي د ته پکې سره شک کې نو ګوره کلوټي او کاغذ او به دواړه جمع شي نو به تر خبره ده خو کچری ته شو بو باندې نو ام کفایت کوي ته شو بو باندې کوي نو دا خبره کافی ده بیا ګور